د پخوا زمانې قصه ده. د غرونو سره خواته یو خشته کلی و. په دې کلي کې به خلکو د یو بل سره په خوشحالۍ ژوند تېراوه. د دې کلي مشران به هر سهار راټولېده او د یو بل سره به د خپل بچپن کیسې کولې. د دې کلي زنانه به د خپل کور په کارونو کې مصروفه وو او ماشومانو به په خوشحالۍ د یو بل سره لوبې کولې. خو چې کله بشپه شوه نو اچانکي به د دې کلي ماحول بدل شو. د کلي په کوڅو کې به ډېرې تیزې هواګانې چلېدلې او ورسره ډېر خطرناک اوازونه به وو. د دې کلي خلکو به دا کوشش و چې ځان ماسوتن نه مخکې خپل کور ته ورسوي او د راروان مصیبت نه ځان په ډډه کړي. او د دې وجه په دغه کلي کې یو غار و او دا غار د یوې شیشکې و او دا شیشکه به په دغه غار کې اوسېده. د دې شیشکې سره په دې غار کې یو طوطي هم اوسېدو چې دا یو عام طوطي نه بلکې دا د دې شیشکې یو خاص طوطي و. دا طوطي به هر سهار دغه کلي ته تله او د کلي معلومات به د ځان سره جمع کول. چې کله به ماښام کېدو نو دا طوطي به ځان مخکې دغه غار ته رسوه او د کلي حال احوال به دغه شیشکې ته بیانول. او د دې وجې نه دا شیشکه د دې طوطي نه ډېر خوشحاله وه. ښه طوطي، نو نن خو ته د وختي نه ورک وې، څه خبر دې راولی؟ ما ته یې لږ بیان که. یعنې چې ما خو د هغې کلي په باره کې یو خاص خبره تاسو له راوړې دی او هغه خبره دا دی چې دا خوا د کلي څه دی په دې قسم ډېر ماشومان اوسېږي او زیاتره د ماسوتنې راوځي. که تاسو پسې ماسوتن چې کار لګوئ نو موږ به ډېر ماشومان په دې ښار کې جمع کړو او بیا خو د هغې وخت ډېره خوږه وي. ښه طوطي، دا خو تا ډېر د کمال خبره وکړه. ما ته خو دا پته نه وه چې په دې کلي کې ماشومان هم اوسېږي. زه به د نن نه پس ماشومان راتښتم دغې کلي نه. د طوطي د دې خبرو سره هغه شیشکه د هغې کلي په طرف روانې شي او اوس هغه شیشکه هغې کلي ته راځي او چې کوم یو ماشوم وله هم مخې له ورځي نو هغه د ځان سره هغې غار ته په بانه باندې بوځي. هغه شیشکه په لږ ټیم کې ډېر ماشومان جمع کړي او بیا ماشومانو ته دا خبره وکړي: ای ماشومانو، زه به تاسو نن ټول ځان لسره کوم او تاسو ټول به خورم. ستاسو وخه ډېره خوږه وي. د کلي خلک هم د دې شیشکې د لاسه ډېر تنګ راغلی وي نو هغوی دا فیصله وکړي: ګوره زما کشرانو او مشرانو، دې کلي ته هره ورځ د ماسوتنې د شیشکه راځي او دا اوس زموږ د کلي ماشومان ټول خدموي. زموږ د دې دپاره څه هم پکار دی. د دې بابا د خبرې په دغه کلي کې یو ځوان چې نوم یې سلیم وي هغه هم د بابا دا خبرې واوري او دې نه پس سلیم دا فیصله په خپل زړه کې وکړي چې زه به دا شیشکه د دې کلي نه خامخا ختموم. یاره باباجي، تاسو خو خپله خبره مکمل صحیح وکړه، خو ما د هغه شیشکې دپاره یو پلان تیار کړی دی. خو تاسو ټولو د کلي خلکو ته زما دا درخواست دی چې زما سره په دې پلان کې شامل شئ او زما سره په دې پلان کې مدد وکئ. د کلي خلک چې د سلیم دا خبرې واوري نو د هغه سره په اتفاق شي او د هغه سره په هغې پلان کې شامل شي. زما مشرانو او کشرانو، زه به نن د هغې شیشکې خولځم او هغه شیشکه به څه په بانه باندې دې کلي ته راولم چې هغه دې کلي ته راشي. تاسو د کلي ټول خلک به په دې کلي کې یو غټه کنده وکنئ او بیا به د هغې کندې نه چپ چاپې را ودرېږئ. دې نه پس د کلي ټول خلک په اتفاق باندې یو غټه کنده وکني او هغه کنده هغه شانتې وکني څنګه چې سلیم دوی ته یاده کړې وي. بل طرف ته چې کله ماسوتن شي نو سلیم هم د هغه شیشکې د کور په طرف روان شي. لږ ساعت بعد هغه شیشکې کور ته سلیم ورنږدې شي او کله چې سلیم د هغه شیشکې کور ته دننه لاړ شي نو شیشکه هلته ډېره کاره ولاړه وي او سلیم ته دا خبره وکړي: ای انسانه، ته څنګه دې ځګي ته راغلی؟ تا خو به نن زه ونه پرېږدم، تا خو به زه نن خورم. یاره جي، زه اوس تاسو د مدد دپاره راغلی یم. د کلي خلک ستاسو خلاف راباسېدلی او وایي چې موږ به سبا سهار دا شیشکه د دې کلي نه ختمو. خو انسانانو، د کلي خلکو زما خلاف پلان جوړ کړی، زه خو په هغوی ونه پرېږدم، ټول به خورم. دا د کلي خلک زما خلاف راپاڅېدلي او دوی به زه یو هم نه پرېږدم. زه اوس ځم او د هغې کلي خلک ټول خورم. یاره جي، اوس مه ځئ، اوس تیاره ده او اوس به د کلي خلک ستاسو نه ټول پټ شي.
ګوره جی تاسو زما خبره واورئ او سبا سهار هغې کلي ته لاړ شئ د هغې کلي خلکو به یو ګول ډیره جوړ کړی وي تاسو به د هغې په منځ کې ودرېږئ د کلي ټول خلک به تاسو په یو ځای باندې ختم کوئ بس انسانه چې ته وې چې صبر ورته وکړه او سبا سهار پسې لاړ شه نو زه پسې سبا سهار ځم او د هغه کلي خلک په یو ځای باندې ټول ختموم دې نه پس چې هغه شپه تېره شي او سبا سهار شي نو هغه شیشکه دغې کلي ته راغلی وي او څنګه چې ورته سلیم ویلی وي نو هغه شانتي د خلکو په منځ کې ولاړه وي د دې کندې له پاسه د کم خشاک چې وي د ارضي خشاک وي او هغه خشاک د دې شیشکې وزن برداشت نه کي او دا شیشکه دغې لاندې کندې ته ولېږي په دغه ټیم دا شیشکه ډېره چغې وي خو څوک یې مدد ونه کي او د کلي خلک په دې باندې مخکې شي او په دې باندې د کاڼو ګزارې شروع شي او په هغه ځای باندې دا شیشکه ختمه شي بل طرف ته د دغه شیشکې طوطي هغه چې هم دا نظاره وګوري د دې کلي د پرېښودو فیصله وکړي او د هغه کلي نه ډېر په تېښته سره لاړ شي بل طرف ته د کلي ټول خلک راغونډ شي او سلیم یو خپل هیرو وګڼي او د هغه ډېره شکریه ادا کړي او دې نه پس په دې کلي کې واپس امن راشي او خلک په خوشحالۍ زندگی تیروي نو زما خوږو ماشومانو که تاسو هم زموږ په چینل باندې نوي یئ نو زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ او یو ښکلی کمنټ وکړئ ستاسو د مینې یو جهان مننه